السلام علیکم دوستانو، ښه راغلاست. نن مسافر د سویس یو بل حیرانونکي ځای ته دی چې ګرینډلوالډ نومیږي. دا د لاټربرنن څخه وروسته زما دویم د خوښې ځای دی په سویټزرلنډ کې، ځکه چې دلته هر طرف ته سترګې اړوي نو د واورو ډک غرونه، شنې درې، ښکلي لرګین کورونه او داسې احساس کوي لکه د طبیعت په غېږ کې چې یو کوچنی ارام کلی پروت وي. هغه څه چې زما ډېر پام یې ځان ته واړو دا و چې کورونه د غرونو په لمنو کې په ډېر ښکلي ډول جوړ شوي دي. داسې ښکاري چې طبیعت او انسان دلته یو ځای ژوند کوي او نه دا چې یو د بل پر ضد. همدا منظره چې ګورم بې اختیاره مې خپل افغانستان په ځانګړي ډول نورستان را په یاد شي. زما په نظر نورستان هم داسې طبیعي ښکلاوې لري چې د نړۍ له ډېرو ښکلو ځایونو سره سیالي کولی شي، لکه لوړ غرونه، شنې ځنګلونه، روانې اوبه او پاکه هوا، هر څه پکې شته دی. یوازینی فرق یې دا دی چې دلته سړکونه، کیبل کارونه، هوټلونه او نور اسانتیاوې جوړې شوي دي. همدا اسانتیاوې دي چې هر کال په میلیونهاو خلک دې ځای ته راځي د سیاحت دپاره. زه دا امید لرم چې یوه ورځ به زموږ په نورستان کې هم د طبیعت ښکلا وساتل شي او داسې اسانتیاوې به جوړې شي چې خلک له ټولې نړۍ څخه راشي او زموږ د هېواد دا ښکلی جنت هم وویني. دا به زما لپاره د ډېرې خوښۍ او خوشحالۍ ځای وي. ګرینډلوالډ د دغه کیبل کارونو له امله هم ډېر مشهور دی. همدا کیبل کارونه خلک د غرونو تر لوړو څوکو رسوي او له هغه ځایه د الپس غرونه هم تاسو کتلی شئ. که تاسو کله سویس ته راشئ نو خامخا دغه ځای وګورئ او کیبل کار یې تجربه کړئ. د ګرینډلوالډ په ښکلو کوڅو او سړکونو کې یو آرام موټر سفر وکړئ یا د موټر په ذریعه یا د خپو په ذریعه سفر وکړئ.
او د دې ځای له طبیعت، کورونو او منظرو څخه یو خوند واخلئ. اوس راځئ چې د ګرینډلولډ په ښکلو سړکونو یو آرام سفر وکړو. دلته موټر چلول خپله یو ځانګړې تجربه ده. د لارې دواړو غاړو ته شنې غونډۍ، ښکلي لرګین کورونه او د الپ واورین غرونه ګورئ. کله ناکله داسې احساس کوئ چې ته د یو فلم په صحنه کې روان یې. هیله لرم چې تاسو هم له دې آرام او ښکلي سفر څخه خوند واخلئ او د ویډیو تر پایه موږ سره پاتې شئ.
هیله لرم چې دا ویډیو به مو خوښه شوې وي. په راتلونکي ویډیو کې به مونږ تاسو ته د سویس آرک ګورج ښیو، کوم چې یو ډېر ښکلې دره ده. انشاءالله تر هغه وخته پورې مو په الله سپارم.